Hello and greetings dear Foodies Mirror channel followers and viewers. Today we came to Pashtonistan Avenue. We want to make breakfast video in Nangrahar Labaniyat Hotel. Stay with us and enjoy more. Thanks. Why am I still working?
سلام انہوں نے کہ ہلے سے محترم کلمڑی سر کے جان معرفی کے دیدن کو تھا دلتا سو کال کی کتاب سو کار کوی او دلتا کم کم سپ خوی سار چکی سونو وطنوال راضی دتا سو خوشاله دی مون خدا دلتا پاکستان ورتی ہوٹل لرو دم مسلک ہوٹل دی اوس منه ده ده لبنیا تو کار شروع کړی تقریبا دونی می مش شاوخوا کېږي او دغه ته مې لاس خوره اچولی ان شاءالله دا په وخت به کامیابي دوی او څه څه پکې پخوئ سار چې ناشته کې سار ناشته کې دلته مونږ سره شیدې دي قیمات دی او پراټې دي هګۍ دي پانچې دي چولې دي او خوا کې ورسره بریاني او شوربه هم لرو او لبریدود هم لرو مننه خوشحاله اوس Thank you.
پراٹھے والے زیاد بنام ها را ماجور کردیم امرا برادرها یا سارا زیاد عزت کردم اما زیاد مردم عزت کردیم او عزت نها کس مهمانواز است باز بامیان بسیار مهمانواز مردم است یعنی حقیقت تک بگیم منه چه خمیش پیسیش؟ Thank you.
بازار نشتا نیا که زمون پراتو بازار کس صحیح ده آویل ایده ورچ دا چی دلده دوارا بودیر دیر کم پکیر مخرا سلامونه اونیکی هلی ورورا پلمړی سر کې خپل نوم واخلې ها د کوم ولایت است د لغمان ولایت نه کابل د هوټل پاړه څ نظر لري څنګه هوټل څنګه څنګه چکر مو هو ننګرهار کې ان شاء الله پرونه مواله دې بیا نه تر کامې ته زو ده خیره بټی کوټ ته زو ده له خان زو مې چونه لري او چکر تم را وستي دې زو مې شپې انده ته تاسو سره له وروته دې بیا دې تاسو مې باندې خیر سیمانه نه خوشاله سم Thank you.
نم دې شه لوی سرګه نم یو بلاله کوم ولایت اس پکیا ولایت څنګه د هوټل پاره څه نزل لري تاسو د خوراکونو نو د سر چې نشنه څه نزل لري څنګه دی خوندې ولانو راغلی خو د کابل لري باندې راغلی او سر چې د هوټل کې چکو موږ اول ځل د هوټل تر راغلی چې هم څه چا دا په ګرمه پراهي مو سره دی او څه پلان لري نور چکل لپاره ولا راغلی خو پرون یو نو وګرځیدلو دا مشای پارک کې او نن پلان دا چې کوټ طرف ته لاړ شو کامی طرف ته لاړ څنګه ننګرهار خلک څنګه ستاسو په نظر باندې زینو څنګه ول خوان دی واخیسه چکر ولا ننګرهار خلک ډیر خلک دی سره ډیر خراب یا کې یو منو سره مې ونو ډیر خاطر ساتي موږ تر خوشاله دي منندوی خوشاله اوسې اورورا Regular.